ډیرو محترم مسلمانانو یو بهترینه وظیفه یو نه بلکې د دریو کلمو وظیفه داسې بهترینه وظیفه چې د ستاسو نسلونه نه دي هغوی به هم خوشحالیان ستاسو د دې وظیفې د وجې نه کوي ستاسو را روان کول به هم مزې کوي تاسو په خپله هم مزې کوئ انشاءالله یو بهترینه وظیفه ده او اسانې دی بالکل اسانې دی غونډه پې نیمه ګنټه نه لګي محترم مسلمانانو او ستاسو ژوندونه پې بدل کیږي ستاسو جایز خواهشات الله جل شانه تاسو ته بغیر د غوښتلو نه درکوي په دې وظیفو سره چې کوم انسان دا وظیفې شروع کړي دا درې اسانې کلمې دي دا وظیفې د دې شروع کړي انشاءالله د نسلونه به هم مزې کړي د اولاد به هم مزې کړي دی په خپله هم مزې کړي د په کور کې به چین سکون راحت راشي د په ژوند کې به برکتونه راشي د په ژوند کې به خوشحالۍ راشي او دته به الله تعالی داسې رزق ورکوي لکه څنګه چې چرین فرین ته ورکوي بغیر د کسب نه نو محترمو د خپلو مسافرو دپاره راونیسئ د خپلو رشتو دپاره راونیسئ د خپلو مسایلو دپاره راونیسئ د خپلو جنګ جګړو دپاره راونیسئ د خپلو محبتونو دپاره راونیسئ د خپلو جایز خواهشاتو دپاره راونیسئ د خپلو ناممکن او د نه پوره کېدونکو حاجتونو دپاره راونیسئ انشاءالله محترم مسلمانانو چې ګوره ګرنټي صرف الله جل شانه سره ده چې د انسان حاجت پوره کیږي که نو خو لیکن دا خبره زه ضرور کوم چې برکات به راته الله تعالی داسې درکوي او حاجتونه هم داسې انشاءالله پوره کیږي چې الله جل شانه به ستاسو حامي او ناصر مددګار شي لهذا محترم مسلمانانو دا کلمې فریق نه دی دا خامخا انشاءالله روزانه تاسو دا کلمې انشاءالله په دې طریقې سره وایئ نیمه ګنټه هم پرې نه لګي د دنیا خبرې څومره کوو فضول خبرې څومره کوو د کور کارونه څومره کوو دغه رنګې په فضولیاتو کې څومره مخته کیږو محترمو لیکن نیمه ګنټه ما تاسو د خپل ژوند او د خپل نسلونو دپاره وظیفه نشو کولی نو بیا ما تاته هیڅ حق نه دی چې د دغې نسل تربیت وکړو د دغې نسل دپاره دعاګانې وغواړو دعا هم مه غواړه او هیڅ څه مو ته مه کوه صرف دا وظیفې وله انشاءالله شروع کړه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو ډیرو محترم او قابل قدر مسلمانانو وروڼو خویندو او هغه مسافر کوم چې بهر کنټرۍ کې ژوند تیروي یعنی بهر ملکونو کې پاکستان کې دی افغانستان کې دی هر ځای کې دي ټول مسلمانان دی الله تعالی دې ورته اوږده زندګي د صحت او عافیت والا ورکړي او دا وظیفې چې محترم او کم انسان شروع کړي د دغه په ژوند کې به قدرتي طور سره یو طوفاني انقلاب راشي یو طوفاني برکات په پکې راشي او داسې انقلابي پریشانۍ به د الله تعالی ختم کړي داسې ناممکن حاجات په الله جل شانه د ختم کړي چې دی به وایي چې واقعي یاره دې وظایفو کې او دې دریو کلمو کې ډېره زیاته هغه الله تعالی طاقت دلی دی او ډېره زیات پکې الله جل شانه حکمت دلی دی نو لهذا هغه درې را سره واورئ محترم مسلمانانو په هغې درې وظیفو کې چې دا لومبنۍ وظیفه د صورت اخلاص ده صورت اخلاص په 314 پیرې وایي خو زنانه به د بیماری په حالات کې نه وایي ښه زنانه به د بیماری په حالات کې نه وایي بل یو بهترینه خبره ورته وکړمه یو کس دی یو زنانه ده یا نارینه دی محمد په نوم باندې یو ویډیو جوړه که او هغه وایي چې ما نه هلک جوړ شي جینۍ ده زما په خیال باندې هو ما ته کمنټ کوي وایي چې ما نه هلک جوړ شي نو هغې زه دا درخواست کوم چې ګوره د الله تعالی په تخلیق کې هغه دغه مه کوه ته الله تعالی هلک پیدا کړی نو ولې جینۍ ځان نه جوړی کو دې کې به ستا دپاره فایده وي دې کې به ستا ګوره هلک ګوره جینۍ هم بهترین نعمت دی هلک هم بهترین ټولو خلکو نه تپوس کوه چې کومې حملدارې بیبیانې دي چې ستا څه هلک ته خوښ دی کو جینۍ هغه به وایي چې هلک مې خوښ دی لهذا ته علم وکړه ته حفظ وکړه ته نه بهترین انسان د امت جوړ شي صحیح شو نو لومبۍ وظیفه چې ده هغه د صورت اخلاص ده قل هو الله احد الله الصمد لم یلد دا به 314 پیرې وایي صحیح شوه او دا به زنانه په بیمارۍ کې نه وایي بل دویم نمبر چې کومه وظیفه ده ورسره محترم مسلمانانو هغه به 314 پیرې درود شریف وایي ها چې هر درود شریف تاسو ته آسان نظر ته 2-3 ښیمه چې کوم پکې تاسو له آسان دی خو درود ابراهیمي دی کوم چې موږ مونځ کې وایي اللهم صل علی محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد یو خدا درود شریف ته کو دی باندې ټیم ډیر لګي نو بیا دا درود شریف وایي وصلی الله علی النبي الامي وصلی الله علی النبي الامي کو دا نشوي جزا الله عنا محمدا ما هو اهله جزا الله عنا محمدا ما هو اهله یا دام نشوي صلی الله علیه و آله وسلم صلی الله علیه وعلى آله وسلم دا هم انشاءالله وشي درېیمه چې کومه ورسره وظیفه ده محترم مسلمانانو نو هغه د استغفار وظیفه ده استغفر الله استغفر الله
استغفر الله یو خو دا اسان دی، یو دی استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب الیه، یو دا دی یو لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين، دا هم استغفار کې راځي. نو دا درې وظیفې شوې ها، یو سورت اخلاص قل هو الله احد 314 پیرې، او دریم دغه درود شریف 314 پیرې، او استغفر الله 314 پیرې. دا به تاسو روزانه 314 پیرې وي. دا 314 پیرې محترمو دا یو برکتي تعداد دی. که څوک 314 پیرې په لیکلو باندې ولیکي که نه، یعنی انسي ولیکي 313 او په جیب کې کړي، نو دی هم برکات دی. الله تعالی به ورته برکات ورکوي، ځکه اصحاب بدر سو 314 د جالوتو په مقابله کې د طالوت علیه السلام په مقابله کې د جالوت سو 314. حکم چې مقرب پیغمبران دي هغه 314 دی، لهذا دا یو برکتي تعداد دی. انشاءالله دغه طریقې سره تاسو دا وظیفې شروع کړئ. الله تعالی هم خواهشات پوره کړي، جایز خواهشات، جایز ارمانونه، جایز فیصلې به الله تعالی ستاسو د سیډه راکړي، او در قیامته پورې به ستاسو نسلونو کې الله تعالی برکات پیدا کړي، عالمان به کې پیدا کړي، حافظان به کې پیدا کړي، مولیان قاریان به کې پیدا کړي، او تر قیامته پورې به الله تعالی ستا په قوم او قبیلې کې الله تعالی انشاءالله داسې برکتونه راولي، داسې سکانات په نازل کې، قرضونه، پریشانۍ، هر یو مصیبت او تکلیف چې دی هغه به الله جل شانه انشاءالله ختموي. پرېږدی به نه، دا به روزانه تاسو وایې، روزانه هر ټایم کې چې وایې. صحیح شوه. ګوره درود شریف کو زنانه په بیماری کې د وظیفې فنیت باندې کې به کولی شي، استغفار هم کولی شي، لیکن صورت اخلاص نشي ویلی، ځکه دا د قرآن آیات دغه د صورت دی، لیکن د الله تعالی وحدانیت بیان دی، نو دا به زنانه په بیماری کې نه کوي. نو خیر دا دوه وظیفې د بیا بیماری کې کوي، دا صورت اخلاص دا به نه کوي چې کله بیماری نه ولامي زنانه، نو بیا به انشاءالله کوي. نارینه خو هر ټایم کې کولی شي، او که اودس کې وکړی شو ډېره زیاته بهتره ده، که خبرې پکې ونه کړی شو ډېره زیاته بهتره وي، او که نه خبرو سره وکړی شو. بعض خلک غیبتونه هم کوي، بعض خلک پکې څه کوي، موبایل هم ګوري، وظیفې کوي، لهذا دې څیزونه هټ کر بهترینه طریقه دا ده چې انسان په اوداسه کې په مصله باندې ناست وي، او دا وظیفې انشاءالله په دغه طریقه سره کوي. ما چې راته وښوده انشاءالله الله تعالی به مو سره تمام مسایل او پریشانۍ ختمې کړي. محترمو انشاءالله موږ ته هم دعاګانې کوئ، مدرسه به کولاویږي، موږ به تاسو ته دعاګانې ختمونه کوو. زموږ ستاسو سره دا محبت د الله تعالی دپاره دی، ستاسو موږ سره دا مینه محبت د الله تعالی دپاره دی. بل خاص خبر دا د محترمو که څوک تعویضونه غوښتل غواړي، یعنی څوک تعویض کوي د محبت دپاره، د واده دپاره، د نکاح دپاره، د بندش دپاره، انشاءالله موږ سره رابطه وکړئ. زموږ نمبر به هم انشاءالله تاسو کمنټ وکړئ چې نمبر موږ ته پکار دی، نو موږ به تاسو ته خپل نمبر درکړو، موږ سره رابطه وکړئ. انشاءالله د هر قسم څیز دپاره به تاسو تعویض کیږي انشاءالله، او الله تعالی مو خوشحاله او آباد ساته. الله تعالی مو د زړه مرادونه، حاجتونه، جایز خواهشات، جایز ارمانونه الله تعالی پوره که. جزاک الله خیر، احسن الجزاء فی الدنیا والآخره.